دوستان آیا تاسو غواړئ په خپل موبایل کې دغه رقم دی شاعري والا ویډیوګانې جوړ کړئ؟ دنیا لیونه کړی یم هر څوک وایي چې جار دنیا لیونه کړی یم هر څوک وایي چې جار امیر په سپینه غاړه زنګوم لکه د مار ډیر ښه ښکلی د سمکه د غره ښکلی دي ټوله دنیا کې پښتانه ښکلی دي او خیر دی د بل چانه پښتنه وکړه زما بریتونه ستا باڼه ښکلی دي مستی او تماشې خو زمونږ هسې یو عادت دی مستی او تماشې خو زمونږ هسې یو عادت دی په زړونو کې صفا یو تجربه وکړه صاحبه نو دوستانو که چیرې تاسو هم غواړئ په خپل موبایل کې دغه رقم دی شاعري والا ویډیوګانې جوړې کړئ نو دغه ویډیو ستاسو لپاره ده په دغه ویډیو کې ستاسو ته مکمله طریقه درښیم ستاسو څنګه کولی سئ په خپل موبایل کې دغه رقم دی شاعري والا ویډیوګانې جوړې کړئ او دوستانو کوم په هر زبان کې جوړولی کوم په اردو زبان کې جوړولی کوم په پښتو زبان کې جوړولی نو اوس به تاسو په ډېرې اسانۍ سره وکولی سئ په خپل موبایل کې په ښایسته ښایسته ډیزاینو کې د شاعري والا ویډیوګانې جوړ کړئ نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او کوم چیرې ویډیو خوښه سوه نو ویډیو له خپلو دوستانو سره خام خاشر کئ نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم دوستانو دغه دی شاعري والا ویډیوګانې تاسو په کان مسټر کې جوړولای سي په ان شاټ کې جوړولای سي او په کیپ کټ کې جوړولای سي نن سبا زیاتره خلک کیپ کټ استعمالوي نو زم تاسو ته په کیپ کټ کې طریقه درخایم تاسو څنګه کولای سئ په کیپ کټ کې دی شاعري والا ویډیوګانې جوړ کئ نو دل پر سیمپل تاسو په خپل کې کیپ کټ اپلیکیشن خلاص کئ کلی سیم تاسو په خپل کې کیپ کټ اپلیکیشن خلاص کئ بیا به سیمپل تاسو په دغه نیو پروجیکټ باندې کلیک وکئ کلی سیم تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک وکئ دل بیا سیمپل تاسو په فوټوز باندې کلیک وکئ کلی تاسو په فوټوز باندې کلیک وکئ نو دلته سوز دوستانو تاسو په ار تصویر باندې شاعري لیکئ سیمپل تاسو دلته هغه تصویر سلیکټ کړئ کلی تاسو هغه تصویر سلیکټ کړئ لاندې بیا تاسو په اډ بٹن باندې کلیک وکئ کلی سیم دوستانو تاسو په اډ بٹن باندې کلیک وکئ ګوره دغه تصویر په کیپ کټ کې اډ سو اوس به دغه تصویر سیمپل لیک غټ کړئ کلی تاسو دغه تصویر لیک غټ کړئ نو اوس راځو په دغه تصویر باندې شاعري لیکو شاعري راخو نو سیمپل بیرته په دغه خالی ځای باندې کلیک وکئ که چیرته تاسو په دغه تصویر باندې کلیک کړی و دلته تاسو د اورلی اپشن نه درکوي تاسو په دغه خالی ځای باندې کلیک وکئ نو بیا به سیمپل بیک ته راسي نو دلته ګور وستاسو ته د اورلی اپشن درکوي په دغه اورلی اپشن باندې به تاسو کلیک وکئ کلی تاسو په اورلی اپشن باندې کلیک وکئ بیا به سیمپل تاسو په اډ اورلی اپشن باندې کلیک وکئ کلی تاسو په اډ اورلی اپشن باندې کلیک وکئ بیا به تاسو په ویډیوز باندې کلیک وکئ دلته ما ایسو دي شاعري والا ویډیوګانې را ډاونلوډ کړي دي نو دغه ویډیوګانې زه تاسو ته ایسو نه درکاره کوم ګور دغه ویډیوګانې دي دغه ویډیو ده دغه ویډیو ده نو دوستانو دغه ویډیوګانې به تاسو له کومه زیره ډاونلوډوئ نو دغه یوټیوب ځینې ډک ده دغه ټولې ویډیوګانې تاسو له یوټیوب څخه ډاونلوډولی سئ تاسو به سمپل په خپل موبایل کې یوټیوب خلاص کړئ کلی تاسو په خپل موبایل کې یوټیوب خلاص کړئ سرچ ته به راسئ په سرچ به تاسو ولیکئ پښتو شاعري ګرین سکرین کلی تاسو پښتو شاعري ګرین سکرین ولیکئ تاسو ته به دلته دوستانو بیخي زیاتې ویډیوګانې راواړوي بیخي زیات تر زر هم زیاتې ویډیوګانې دي نو دلته سم اوس هره ویډیو خوښه سمپل دوستانو تاسو په هغه ویډیو باندې کلیک کوئ مثال دغه ویډیو ده په هغه ویډیو باندې کلیک کوئ ګور دغه ویډیو ده نو دغه رقم دوستانو اوس که چیرې تاسو غواړئ دغه ډاونلوډ کړئ لاندې ډیرو کسانو ته به د دې ډاونلوډینګ نه وي زده دغه به تاسو ډاونلوډوئ څنګه لاندې ګور تاسو ته د شیر بټن درکوي په دغه شیر بټن باندې به تاسو کلیک وکئ تاسو به سمپل په خپل موبایل کې یو کوچنی ډاونلوډر انسټال کړئ د سنیپ ټوب په نامه سنیپ ټوب ډیر خوندور تیز ډاونلوډر ده د فیسبوک ویډیوګانې هم تاسو کې ډاونلوډولی سئ د یوټیوب ویډیوګانې هم کې ډاونلوډولی سئ هغه ډاونلوډر به په خپل موبایل کې انسټال کړئ د سنیپ ټوب ډاونلوډ لینک زه تاسو ته په اول کمنټ کې درکوم هغه زه تاسو په ډېرې اسانۍ سره ډاونلوډولی سئ کله چې تاسو هغه په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو بیا به سمپل دوستانو دلته تاسو لاندې راسئ نو لاندې ګوره تاسو ته بیا دغه د سنیپ ټوب آیکن درکوي دغه د ډاونلوډ بټن درکوي بیا به خالي په دغه ډاونلوډ بټن کلیک کوئ کله چې تاسو په دغه ډاونلوډ بټن باندې کلیک کوئ نو دغه ویډیو به تاسو په فل ایچ ډي کې ډاونلوډوئ تاسو بیا په 720 پی کې ډاونلوډوئ یا بیا په 1080 پی کې ډاونلوډوئ نو دغه ویډیو بیا سپاره ځي نو کله چې تاسو د خپل خوخي ویډیو ډاونلوډ کړئ نو هغه ویډیو بیا تاسو کې ورکول سي کوم چیرې پیکسونه ډاونلوډول هغه پیکسونه هم دلته کې موجود دي په سرچ کې خالي تاسو ولیکئ ګرین سکرین پیکس کله تاسو ګرین سکرین اپیکس ولیکئ دوستانو دلته بیا تاسو ته اپیکسونه راړوي نو دغه اپیکسونه هم تاسو په خپل ویډیو کې شاعري والا ویډیو کې ورکول سي ګوره دغه د ګلان والا اپیکسونه دي دل والا وور والا اپیکس دغه زمخت په ویډیو کې مستعمله دغه ټول تاسو ډاونلوډولی سئ او بیا هلته په ویډیو کې ورکولی سئ کله تاسو د خپل خوښې شاعري او اپیکسونه را ډاونلوډ کړئ بیرته به راسئ کیپ کټ ته په کیپ کټ کې له ځان هم دوستانو ډېر اپیکسونه دي هغه هم درښایم هغه به تاسو څنګه استعمالوئ نو کله چې تاسو دلته دوستانو د خپل خوښې شاعري ډاونلوډ کړئ
اوس مثال دوستانو زدل ته دغه شاعری ورکومه په دې باندې ما کلیک وکړ دغه زور کومه هغه شاعری به سلیکټ کړئ لاندې اډ بټن دا په دغه اډ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په اډ بټن باندې کلیک وکړئ دغه شاعری دلته اډس ولا ګور اوس که زه چیر دا پلی کوم ګور شاعری خو اډس ولا خدای دې د ګور دوستانو شاته زرغونه پرده دور سره هغه زرغونه پرده به تاسو څنګه ختموي خالی په دغه شاعری والا ویډیو باندې به تاسو کلیک وکړئ لاندې به تاسو کروما کې په نامه آپشن پیدا کړئ ګور دغه آپشن د کروما کې ورته لیکلی ده په دغه کروما کې باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته به دوستانو تاسو زرغون کلر روښایست ګوره په دا زرغون کلر به کلیک وکړئ بیا به لاندې انټینسټي ته راسئ په انټینسټي باندې به تاسو کلیک وکړئ دغه انټینسټي به ور زیاته کړئ هلته به خط ګوري سر څونه سم راځي په هغه به پرېږدئ په شیډو کې دلته تاسې شیډو سایه هم خط ور کولی شئ سمپل په ټیک مارک بټن کلیک وکړئ ګوره هغه دلته بس ختم سو استاذ کتلی زو زرزو دا خط لاندې راوړو خالي په خط باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو په خط کلیک وکړئ دا خط ګوره دلته تاسو غټوي کوچنی کوئ ام سي د ګوت په ذریعه سره نو دا خط زه دلته لاندې راوړم اوس دغه صحیح یا په دغه ځای باندې کتم نو دغه رقم اوس خو دلته ګورم ختم راوړی ختموم صحیح کوي اوس راځو نور هغه ور والا افیکټس راوړم بیا به سمپل تاسو په دغه اډ اورلی آپشن باندې کلیک وکړئ کلیک تاسو په اډ اورلی آپشن باندې کلیک وکړئ ګور دغه ور والا افیکټس ما دلته ډاونلوډ کړی دا ګور دی پاول سر کې دا خط ځنې ختمو دغه سمپل تاسو اډ کې کلیک تاسو دغه اډ کې ګور دی پاول سر کې پالتو خط نور دا خط ځنې ختمو نو دا ویډیو به تر دې ځای راورسوي کله چې ور شروع کیږي دلته به ودروي بیا به دغه سپلیټ کې په دې ویډیو به کلیک وکړئ دلته سپلیټ آپشن درکړي دغه سپلیټ کړئ نو دغه ویډیو ځانته سو دغه ځانته اوس به دغه تاسو ډیلیټ کړئ په دې به کلیک وکړئ دا به تاسو ډیلیټ کړئ کله تاسو دغه ډیلیټ کړئ بیرته به دغه افیکټس دغه اول سر ته راولي نو په ټوله ویډیو به ور والا افیکټس راسي دا ما پلیک اوس دغه افیکټس به دوستانو بیرته تاسو سلیکټ کړئ دلته به تاسو فل سکرین کړئ دوستانو دغه تاسو اړوي ام سي دا رقم هم کوي سي دا رقم هم کوي سره کم سم کوي غره کم کوي نو دا زم مثال خالي لوړو لاندې غواړم نور نه غواړم هغه تاسو سلیکټ کړئ اوس ګوره زه دا پلی کوم اوس دا زرغونه پرده ختمو بیا به لاندې راسي ګوره دغه گرین سکرین به سلیکټ کړئ بیا په کروما کې باندې کلیک وکړئ بیا به سمپل دلته زرغون کلر سلیکټ کړئ په انټینسټي باندې به تاسو کلیک وکړئ انټینسټي دلته ور زیاته کړئ هلته ویډیو ته ګورئ هر څومره سم راځي هغه به پرېږدئ شیډو هم تاسو ور کولی سي ګوره هغه دی ور والا افیکټ سم په استعمال سوز رازم د پلیکوم ګوره نو زه رازم ګوره دلته دا خط ډیر لاندې د خط لیک پورته کومه بیا به سمپل شاته راسي په دغه آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ دلته په خط باندې کلیک وکړئ په خط کلم تاسو کلیک وکړئ نو دا خط سلی لیکل کوم ګوره اوس بالکل صحیح زه دا فل سکرین کومه دا ما فل سکرین کې زه تاسو ته پلیکوم وس راځو دوستانو نور پکسونه په استعمالو دي کیپ کټ خپل پکسونه استعمالو کیپ کټ خپل پکسونه چیرې دي سمپل به دوستانو په د خالص باندې کلیک وکړئ شاته براسي شاته کلم تاسو راسي ګور تاسو د پکس په نام آپشن درکې او هو دوستانو خبر تاسو ته د ویډیو به سر ته راولي صحیح ده دلته به په سر باندې ودروي لاندې پکس آپشن درکې په دغه پکس آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ به تاسو په ویډیو پکس آپشن باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو په ویډیو پکس آپشن باندې کلیک وکړئ په کیپ کټ کې دلته به خې زیات پکسونه ګور دغه پکس ته ګوراغه پکسل ته په استعمال دغه پکس منو خو دغه ګوراغه لیک والا پکس ته دغه پکس مخ خو ګوراغه په استعمال اوس که چیر تاسو غواړی سي 2-3 پکسونه په ور په استعمال کې دغه پکس په استعمال کې دلته درته شاته ولاړ سي ګور دغه پکس دلته راغلی ده دغه وز په ټوله ویډیو غواړم دغه بدر کوم کښ کې په ټوله ویډیو به دلته راولي اوس به برته په دې خالص باندې کلیک وکي بیا په ویډیو پکس باندې کلیک وکي اوس به تاسو هغه دویم پکس سلیکټ کړئ یعنی اوس تاسو بل ار پکس ور کوي په هغه پکس مثال دغه پکس مور کوي ګوره غلطه کېټس اوس دغه افیکټس موږ ګوره ډیر لاست راغلیو زه بیرته سر ته ځم دلته رالم اوس دغه افیکټس استعمالوم ما په ویډیو افیکټس باندې کلیک وکړئ نو دلته اوس دغه ټول افیکټسونه دي دغه افیکټس په استعمالوم نو په دې کې بیخي زیات خسته خسته افیکټسونه دي دوستانو دغه افیکټس ته دغه افیکټس دغه ټول افیکټسونه تاسو په استعمالوم ګوره دغه افیکټس ته مثال ما دغه افیکټس سلیکټ کړئ صحیح ده پاره پکس باندې ما کلیک وکړ دلته ګوره ایڈجسٹ آپشن هم درکې په دې سکله تاسو کلیک وکړئ ارنګ تاسو تیزوي او زیاتوي ام سی فلټر ور کموي زیاتوي سی نو سمپل هغه پکس به کلیک وکړئ کلیک تاسو پاره پکس باندې دوستانو
کلک وکي دوستانو ټیک مارک بٹن باندې تاسو کلک وکي کله تاسو په ټیک مارک بٹن باندې کلک وکي نو دغه به تاسو په ټوټل ویډیو باندې راولي کله تاسو دغه په ټوټل ویډیو باندې راولي نو ګور دوستان تاسو کتلی سیس په سونه اسانی سره دغه ویډیو جوړه سو دغه ویډیو زپل کوم ګور نو دغه رقم دوستانو اوس که چیرته تاسو غواړئ دغه ویډیو سیو کړئ پورته ایکسپورټ بټن ده په دغه ایکسپورټ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ کله چې تاسو په ایکسپورټ بټن باندې کلیک وکړئ نو دغه ویډیو به 100% ته ورسیږي او دغه رقم ستاسو د موبایل په ګیلری کې به سیو سي نو دوستانو په ډیر اسانه طریقه مې دروښو خدای دې وکړي تاسو ټولو سر په خلاصوي وي د دغه طریقې په ذره سره دوستانو تاسو په ډیر اسانی سره کولای سي سي په خپل موبایل کې د شاعری والا ویډیوګانې جوړ کړئ نو کوم چیرې ویډیو خوښ شوی ویډیو در سره لایک کړئ له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه مو هر ورځ دغه رقم خسته خسته ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملایو په نور خسته خسته ویډیوګان کې په دواګان کې میات ساتئ د خدای پامان.